اوكي رازو لکه څنګه چې غواړم په آسانه طریقه سره زما په یوه ډرایو کې مثال دلته ډېره ګډوډي ته غواړم چې دا منظم کم فایلونه ګډوډ پراته دي. مثال دلته تصویرونه دي، ام پی فور دي، ام پی تري اوازونه دي. دا په شاید تاسو سره ډېر زیات شمېر وي، نو غواړی چې دا ټول هر یو خپل ځان ځان ته فولډر ته د داسې لارې ولېږئ. صحیح شو؟ تاسو کولی شئ په عین وخت کې د نوټ پیډ له لارې هم کولی شئ چې دا چیک کړئ، سینډ کړئ. زه راځمه دلته، غواړم چې دا ام پی تري ځان ته فولډر ته واچوم، جی پی جی ځان ته فولډر ته واچوم، ام پی فور ځان ته واچوم، او ټیکسټ فایل ما سره موجود دي دا ځان ته فولډر ته واچوم. نو څنګه به کوم؟ د داسې لارې دا ما سره په کوم ځای کې موجود دي؟ په سی ډرایو کې. دا زه غواړم چې دا هر څه منظم کړم، نو د داسې لارې به داسې کوم. زه راځم ځان ته، او بیا چیرته ځم؟ سی ډرایو ته، نه سی ډی ډایرکټري نه راوځم، او ایم ډی ایم پی تري په نام سره یو فولډر جوړوم، ایم ډی ایم پی فور په نام سره یو فولډر جوړوم، ایم ډی ټیکسټ په نام یو فولډر جوړوم، او ایم ډی جی پی جی په نام سره. پر نوم چې تاسو جوړوئ یو ما دا په دې خاطر باندې چې دا د ایم پی تري لپاره ده، او دا د ایم پی فور لپاره ده، دا د ټیکسټ لپاره ده، او دا هم ده جی پی جی لپاره ده. نو تاسو کولی شئ هر نوم ورته انتخاب کړئ. ام پی تري لپاره سونګ انتخابوئ، د دې لپاره ویډیو انتخابوئ، د دې لپاره ډاکومنټ انتخابوئ، د دې لپاره پکچر انتخابوئ، تاسو خپله خوښه ده. خو ما دا په دې فارمیټ د په فارمیټ باندې نوم د دې د فارمیټ نوم نوم ور باندې شي. مثال زه داسې کوم موقع اسټریک ډاټ ام پی تري ویر سی ټرک داخل کی ام پی تري داخل ام پی تري ختم سلاد. و سازه می پی فور کټ کوم، نو دا موکا کټ کوم می کنه کټ کوم می نه څه درایو پاکس یو هغه فولډر ته ولوي جی استریک ډاټ ام پی فور وی اف سی ډر داخل کی ام پی فور ډیر آسان طریقه دا ګور ام پی فور داخل ته ځنه موکا چې جی پی جی استریک ډاټ جی پی جی چیرته چوم د سی ډر داخل ته، او هلته بیا په چیش کې چوم جی پی جی داخل ته چوم. دا مو کا ټیکسټ فایل نه استریک ډاټ ټیکسټ فایل نه چیرته چوم د سی ډرایو داخل کی ټیکسټ استر ټیکسټ او کې ټیکسټ فولډر ته داخل. تاسو ما سی ډرایو تصویرونه ټول دلته رالو، ام پی 3 اواز ټول دلته رالو، او ام پی 4 اواز ټول دلته رالو، ټیکسټ فایل نه ټول دلته رالو. هر څه منظم دا آسان طریقه باندې د فایلونو تقسیم. عین وخت کې تاسو کولی شئ چې څه وکړئ په هغه کې واچوئ، د نوټ پیډ له لارې کاپي کړئ. مثال تاسو راځئ کنټرول اے کنټرول ایکس کنټرول وی، او کنټرول اے کنټرول ایکس بیرته راځم کنټرول وی، او ټیکس ٹی کنټرول اے کنټرول ایکس کنټرول وی، او دیتا ورته کنټرول اے کنټرول ایکس کنټرول وی. دا فایل نه دي بیرته مخکنی فایل نه دي کنه، دا ایم پی فور دی ټول ډیټا مې راځتلې ده. غواړم چې د نوټ پیډ له لارې د نوټ پیډ له لارې نوٹ پیڈ کا نا موو کا اسٹیٹک ڈاٹ ایم پی تھری وی آر سی ڈرائیو داخل کی ایم پی تھری پہ داخل کی. اوکے دا کاپی کرو کا نا کنٹرول سی کنٹرول وی کنٹرول وی کا دا زد ایم پی فور رکھ لو چیر تا ایچو ایم پی فور ایم پی فور داخل تا ایچو، او دا چیر دا دا جی پی جی داخل تا ایچو کا نا نو دا چیر رکھ لو جی پی جی، او دا دل ترابو بل چیو ٹیکس ٹیو چیر تا ایچو ٹیکس ٹی داخل تا ایچو کنٹرول ایس چیر تا ایچو خرکو ڈیسٹا پر نمور تا ورکو مصلا ڈیٹا سپیریٹر دا پی ای ٹی نمور تا ورکو مارچ نمور چیتا سو بند جدا اس سے او دی دن دا کلوز او واس گورا دی ڈرائی تا کنا شا اوس راځو دا ټیکسټ فایل نه ګورو. په دې کې ټیکسټ فایل نه نسته، ایم پی فور فولډر ګورو، په دې کې هم چای نسته، ایم پی تري کې هم چای نسته، جی پی جی اوس ما په دې سی ډرایو کې داسې ګډوډي ده. شاید تاسو بل ډرایو کې داسې مثال هر څه سره ګډ ایم پی فور تھری جی پی ایم پی تري هر څه ګډ دي. ما د دې لپاره یو نوټ پیډ فایل جوړ کړو، لکه اوس
نو غواړم چې داغه پاسا سر دا ارت منظم خپل فولډرانو ته ولېږم. فقط همدا راسې په دې برایټ کې لیکو په اوپن به وای. بس خو دلته یو مشکل ده، دا به تاسې که دلته دا اوپن وهي په دې خاطر باندې چې تاسې به راسئ دا به چیرته کوئ کاپي به یې کوي او د کاپي تر څنګ را بسئ سی ډرایو کې به پیسټ کړئ. کله چې مې دلته پیسټ کړئ دلته ډبل کلیک ور باندې وکړئ او بس. اوکې په هغه ډرایو کې به ږدئ. که زه دا اوس راواخلم زه ډي ډرایو ته یوسم نو بیا به په ډي ډرایو کې دا رن کېږي او ډیټا بچي. که په ډیسکټاپ وي بیا به ډیسکټاپ پات ورسره اخلي. او که غواړئ چې هر ځای وي خو مګر یو ډرایو ورته مشخصه وي بیا به تاسې دلته پات ورته ورکوئ مو ډیټا. خو همدلته به ورته وایئ چې سي ډرایو په داخل کې سټریک ډاټا ټیپ کړئ. بیا دا مشکل نشته چې هر ځای وي بیا کولی شئ پات ترې نه واخلئ. سي ډرایو په داخل په دې اساس سره بیا ډرایو ورته مشخصه ده. مهمه نه ده بیا چې هر ځای پروت مګر دا ډیټا به راخلي او دې ته به اچي. بس د اسانه طریقه واسه